په مسکو کې د افغانانو ترمنځ د سولې په اړه د ورځنۍ غونډه د افغان حکومت د استازو له ګډون پرته د چهارشنبې په ماښام د یو نهمادۍ سپیکر لیک په خپرولو سره پای ته ورسېده. په دې غونډه کې د پخواني افغان ولسمشر حامد کرزي په شمول د افغان حکومت یو شمېر پخوانیو چارواکو د ملي شورا غړو او سیاسي څیرو ګډون کړی و. د طالبانو لخوا په دې غونډه کې د ولسکي سپلای مشري شیر محمد عباسستانکزي کوله. پخوانی افغان ولسمشر حامد کرزي د مسکو د غونډې په پای کې خبریالانو ته وویل دا خبرې ډېرې قناعت بښونکې وې. د نوموړو په وینا په دې غونډه کې مهم باز دا و چې بهرني ځواکونه باید له افغانستان څخه ووځي او زیاته کړې چې په دې خبره کې د غونډې ډېر ګډونوال موافق ول. شیر محمد عباس ستانکزی چې په دې غونډه کې د طالبانو د لسکیس پلاوي مشري کوله ویلي چې د افغان سیاستوالو سره د دوه ورځنۍ خبرې ډېرې بریالۍ وې. نوموړو ویلي چې په ډېرو ټکو سلاسلا شوي او هیلې څرګنده کړې چې په راتلونکي به نور هم مخته ولاړ شي او یو هوارۍ ته به سره ورسېږي. بله فعلا در داخل افغانستان این شرایط بر افغانها مهیا نیست که با هم بشینند. برای چی؟ در اونجا نیروهای خارجی هستند، رفت آمد افغانها در اونجا مسئول نیست، بناهن در اینجا در این ماحول با هم نشستند، با هم مسائل مختلف را در مبین خود صحبت کردند. دیده دو روزنی غونډې په پای کې ګډونوالی او شریک بېګړی هم خپور کړ. په پریګړنې کې ټینګار شوی چې طالب مشرانو نومونه دې د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه وویستل شي او په دوحه کې دې په رسمي توګه د طالبانو سیاسي دفتر پرانستل شي. د سولې د خبرو د برخ نیولو لپاره یې وړتیا بللې ده. د ټولو خواوو ترمنځ د باور فضا رامنځته کولو لپاره په لومړي ګام کې د یو شمېر بندیانو د خوشي کولو غوښتنه هم شوې ده. لومړی د بین الافغاني کانفرانس ټول ګډون کوونکي او خواوې بشپړ اجماع لري چې په هیواد کې تلپاتې سراسري او با عزته سوله چې د افغانستان د ټولو وګړو غوښتنه ده د صادقانه همه شمولو بین الافغاني مذاکراتو په پایله کې شونې ده. دویم پریکړه کوي چې د کانفرانس ټول ګډون کوونکي او پای توافق لري چې په نږدې ممکن وخت کې د بین الافغاني توافق بل ناسته د قطر په پلازمېنې دوحه کې جوړ شي. د مسکو د غونډې پریکړه د سولې توافق وروسته د افغانستان د ثبات لپاره د سیمه ایزو او سترو نړیوالو هیوادونو همکاري او ملاتړ بللی دی. د کانفرانس ټول ګډون کوونکي او خواوې د سولې لپاره د باور د فضا د جوړونې په منظور د ټولو خواوو له لوري په لومړي ګام کې د هغو بندیانو پر خوشي کولو چې سپینګیري دي یا پر سختو ناروغیو اخته دي او یا یې د بند موده یا کمه پاتې وي ټینګار کوي. همدارنګه د ملګرو ملتونو له تور لیست څخه د طالب مشرانو د نومونو ایستل او په دوحه کې په رسمي توګه د سیاسي دفتر پرانستل د سولې د پرمختګ لپاره. د مسکو د کانفرانس مشترک اعلامیه کې د افغانستان د بیا رغولو او پراختیا لپاره د نړیوالو مرستو د هڅونې او جذب لپاره غوښتنه هم شوې ده. افغان حکومت د مسکو په غونډه کې برخه نه درلوده او د دې غونډې پر نتایجو لا دمخه